द कुरान करीम द नुज़ूल और बिया दागे द तरतीब बयान और बिया दागे द जमे बयान स काफी मुदे ना स्तासु पमख के रारवान दे अल्लाह देव की चितासु पे पुशवी है अजीजानो दे कि मां के सुमरा वसो द दे मजामीनो द आसानो लो कोशिश करे दे और तासो तमें बयान करे अरकला जो कुरान करीम رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پا درویشت کالا کہ اللہ پاک مکمل کا اس دے مقام کے دو خبری ضروری نوری دی اغین بعد بیا یو بل تفصیل ستاسو پر مخ کی شروع کول دی یو سوال دا دے چھے دا آسمان نا یو سل او سلور کتابوں نا نازل شوی دی پا یو سل سلوروں کے سل صحیفی دی او سلور کتابوں نا دی یو سل او درے دابد آسمان نام مکمل اغا متعلقہ پیغمبر تراغ ہے اور بکڑے شو چی دا استاد پیغمبر ہے منشور دے اور دا استاد پیغمبر ہے قانون دے لکا تورات انجیل زبور داب متعلقہ پیغمبر تا مکمل ورکڑے شو چی دا والا دا ستا دا پیغمبر قانون او سوال دا دے چھ پا قرآن کریم باندے دے ولی مکمل رانگے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاوالا نکڑے شا پا دے باندے در وشتکال اولی ہو لگے دے عزیزان و علماء وئی چھ دے کے وجہ داوا چھ یو سل او دری کتاب آسمانی چھ دی دا عارضی قانون وقتی او عبوری قانون پیغمبر ترجن دا پوری دا قانون دے و دا پیغمبر لارو بل راغ ہے اگے نرستو دا قانون ختم شو بل برد قرآن کریم با دی دروشت کال لگے دو کہ راز داؤ چھ دا کتاب دا مسلمان پر رگ و ریشہ کی ننوزی اور ہر ہر آیات چھ دے اغا دا دوی پزرونوں کی محفوظ شی لکہ یو مثال پتور یو معشوم دیتی ملا تبوزی چی جی دیتا قرآن خودن دی نا ملا سچلو کی چی اول ور طالب بیتی سی سپارہ شروع کی یو شپگا تمی آشتی پالی بی سپارہ باندی ہو لگی
بیاورتا الحمد شروع کی او الحمد په هیجه باندې شروع کی. هیجه دا معنا چې حروف یو بل سره تړل، مثلا الف لام زر ال، حم میم زر حم، دال پ دو، الحمد. ناملا ورته دا ښیي چې دا حرفونه تړلی کېږي. وګوره په دې غړوندي باندې دا حرفونه په یو بل کې مدغم کېږي، په دې شد باندې. تاسو کې قرآن کې چاویلی په دې پوهېږئ با، شد دې ته وایي او غړوندې دې ته وایي او توی چراشي داسې به ودرېږي او جیم چراشي داسې به کې او وغیرہ. یو کال بیا په الحمد سپاره باندې په هیجه ورته ولګئ، نو دویمه سپاره بیا سیقول چې دا ورته په روانه شروع کی. نو تقریبا درې کاله چې ښه ذهین ماشوم وي، نو درې کاله کې د قرآن الفاظ زده کی. درې کاله اس په دې درې کاله کې چې ده په هیجه او روانه باندې قرآن زده کی، نو دا بیا دنه هیریږي نه، دا د ده پړه کې زی ونیسي. مونځ بیا ورته قرآن نه رستو لږ لږ غوټکی شوی، بیا ورته مونځ شروع کی. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك. تقریبا سلور شپگ میاشتے بیا د مونس پا الفاظ و الگ تیادولو باندے تیری کی. اگا مونس باندے چے دے سلور شپگ میاشتے ہو لگئی، نو هغه الفاظ د ده پړه کې زی ونیسي او بیا ټول عمر ترنه د مونځ الفاظ هیریږي نه. که تاسو خیال وکئ که ملاله نن ماشوم راولي چې جی ده ته قرآن وښایه او دی ملا ورته شروع شي چې الحمدلله رب العالمین، او په یو ورځ کې ورته من الجنت والناس ته ورسی او دا ماشوم یې اوري، ده ته به قرآن زده شي؟ سوال دا پیدا کی. منز دا توخا نو شروشی پی سبحانک اللہم او ربنا تنا فی دنیا تورسی، دا تا با منز دش. نو عزیزانو عرض میں داو چی قرآن کریم باندی دروشت کالا لگے دل، دروشت کالا دی کے راز داو چی دا قرآن یوازی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر جند پورے نہ دے، بلکہ دا قرآن اغا آخری کتاب دے چی تر قیامت پورے بچلی گی. نوچ دا دا پا رگ و رشکم زیونی سی او دے بیا پا خواب بے تکلف بلتا ان خودے شی او ابنیم بیا پا دا سی صورت بلتا ہو خی. نو دا سور لسوا کالو شو چه قرآن کریم پا دی ترتیب بانده یو بل تا خودلو بانده را روان. نو غرض و راز پا که داو چه چونکه دا آخری کتاب ده او عمر پا که زیاد اولگی، نو مولانا قطب شاہ صاحب پا دی یونیورسٹی کی یو دین تیر شوه ده، اللہ دی غریق رحمت کی، دا دیر لوی عالمو. یو اندو تی یو رضی پختنا اکڑا چی جی منگا چی دا خپل کتاب دا سیترام کتاب وائیو یا سیکان دا گرو نانک کتاب وائی، نمون پی دا سی خوزونا دا سی دا سی قرآن مینا بی قرآن چوئی سڑے دسی
خود نو اغا اندو تی تا پوز گئی چی سیک پا گرند ویلو نا خوزی منگ پا خپل دا سیتارام پا کتاب ویلو خوزو نا داسه تاسو دا مسلمانان چه قرآن وای دا داسه خوزی ولی مسوای پا ایمان دا جواب کولی شی دا خوزی ولی اسے ویمان چی منگ ترخی پچی یو پچی رحمان بابا ہوئی چھے وہی کبھی کیا آنے لدشا تو لختے ورکی کبھی کیا آنے لدشا تو لختے ورکی یا قبط بط ترخی پچی گزارشی ولی پغاڑا دی چھے بھی کیا آنے کر لی کہ اغا ولکی تد ابو پزے شات ور ترا پرے دی شات یعنی بکیانو لکھو خلق ابو ور کئی کر او تاسو دو ابو پزے ور تا شات ور کئی لیکن بکیانا چی موسم راشی نو داغی آغا گٹ کی چی دیا پکی کما میوچی نولی بکیانی آکا اوسا کئی دا زہر و نزیات راخی آغا شات چی لان دی تاکم لختے ور کرے دے نو آغا شات و اثر دا بکیانو پا میوہ باندے نکی نو رحمان بابا ہوئی چھے کبھی کی آنے لدشا تو لختے ورکی کبھی کی آنے لدشا تو لختے ورکی اقوبت بت ترخے پچی گزارشی دا قوم بکیانا دا بکیانا او دی قوم کی بم دا اہلیت پیدا شی چھے دا چاہ غیر مذہب والا جواب زمان یو امی سارے ہوں کی دا اہلیت بدی قوم کیم پیدا شا بدی پاکستان کی دس آرام تو پاتے نشو چھ دی قوم ہو نکو نور چشتنا کنی اغیتم دوی تیار گی سشتنم یعنی مور سر بدفعلی کول خو ستاسو عقل منی قسم پا خدا دے چی دی قوم مور سرم بدفعلی کرے دادا وردو در تنوے خور سر سو بدفعلی کئی پا خدا قسم چی درور نا حاملہ شوی خور ما قتلی دا درور خور گنگائی دا و حملی شو پلار تے تپوس کئی دا چی شمدید خبر دا چی داوالی آغی پرور گتا کی خوا جدا دکی خواخ دا مور نکمل دی قوم اس موجود دی اس چھ خواخ سر بدفیلی کرے اس موجود نازیزان الدین پاخوا نور اغام تو پشتنن دا قومی سوکی اکم گناہ دا چھ دے بدبخت و زلیل قوم پہ صرفا اکڑا کم گناہ او پا دی کہ منگتول شریکی ہو منگتول ملیان دا دی قوم خیرات خواڑ دی پا دا مردارو شیطانتونی چی پیدا کئی اغا مال جماعت ترازی اغا زخرم دا چی مردار شی دا دی جنازی سرادلار شم اپا آغی پیسوی چی کم کپن اغستی اغا ٹوٹا ظالم آغا سقاتی چی ورپسی ویستی آغا پیسی ظالم پا دی مرداروں کی مون طول ورسر شریک خیرات چی ورپسی ہو کی تاسو در طولو نمخ کلار شی ہو آغور لاس پا گیرو مراک آگئی چی سلوی اختی ورپسی کری یا جمعہ ورپسی کری یا پیلنگی اومگئی پا آغور لاسونو یا چی دے گیرے پیدا سے غوڑے کر
دس اور روان یو غاخونو کے ڈکے وہی چرتا کور دے ورانو تلے وی لینی سلوی اختیوار جواب دے کڑے انسو تیری نو پدی مرداروں کی مون پلار شو ختم کو وی خرو او تا سمدا سے دار شی ور تکی نہیں وی خرو نو دی مرداروں کی مون تول شریکی تول میں قوم داس وقتی میں چاہتا وی چی دا قوم بسنگ ٹکی گی دا بسنگ کی چی دا ملک سربراہ بی دی نہیں دا ملک سربراہ عیاشی دا ملک سربراہ لوفر وی دا اغا ملک قوم بٹکی قوم خدا اغا ملک ٹکی گی چی دا کم ملک سربراہ دا خدا نیری زمون دا ملک مر سربراہ دے نواز شریف سے محمد نواز شریف نواز شریف بچاوی نو دورت آرڈر اوکرو چہ زمانوں سربا محمد نواز شریف وائے لندن تا روان دے دا جان میجر دا لندن دا وزیر اعظم سربا کرکٹ میچ گئی سر دا بلبل روان دے نو دا جان میجر بلبل ابمی او دا بلبل ابمی دا کم ملک سربراہ چی دا سیوی اگر ملک قوم ندا تا پوس کے چی ادھے کہ ہندو دا سوال کرے تا سلے جواب در دی خاور پسر در دی انسانیت دے قوم نہ ورکش دے انسانان ندی رحمان بابا شیر دے وہی انسانیت خوب دولت نشی رحمانا انسانیت خوب دولت نشی رحمانا کبوت سلزل دسروشی انسان دے بوت دسرو در مولے جوڑ کا اگر تے انسان سو کوئی دولت سڑی سر راگے پا دولت ہونے انسان کی دولت تے جہداد تے پا دے سوک انسان کی گی نا انسانیت جدا شے دے چے اللہ پاکی پچا کے واجی جدا شے لوئے لوئے دولت مند خانان نوابان چوی گوری دے انسانیت نہ بدے دلتور شی چے دا دا خر بچے خوارو انسان دے دولت دا سی شے دے لکا پا خر خزانہ بار کی نو خر انسان شو سا جہداد خو خروتا ہم خدا ور کرے پا دولتا ورکولو باندے یا جہداد ورکولو سوک دے انسان بچے کی گی نا مال دولت لوئی ور کرے یا لوئی دے سور بچے کلری خبر آئی رازے در تے پستر کو خیمہ زستاسو دوازا چانے یریگم شرمیگم نا پستر کو در تک ہے چھ دائے دولت ہو گورا دائے جہداد ہو گورا دائے دا کردار ہو گورا نو عزیزانو ملک اغٹی کی گی چاولا یارا دا ملک دا سربراہ دا خدا پزڑ کی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دشپے گر دے دو پیو کورنا دا جگر آواز را گئے نو دا کور دروازے تے غگونی ودا سے نو دا مور او دا لور جگر آوا مور ورطوی چی بچیا دے پیو کی اوبو آچوا کمی نی سبابا پیسے گجر کمی ورکی نا لور ورطوی چی مور حضرت عمر آرڈر کرے دے چی پا پیو کی سوک اوبو آنا چاہی گو رکی کنی سزا بورکی لور داوی نو مور ورطوی چی بچیا نیمش پدا دی وقت کی حضرت عمر چرتا دے او دبا پروتی زرو بوا چاو پا دیکی نا لوری ورطوی چی موری که حضرت عمر او دب پروت تے نا دا حضرت عمر خدای خو او دب نلے کر آخو ویخت آخو ما تا گوری لگیا دیکی دا کم حکمران پا زرکی چی دا خدای یرائی کاغا پا کور کی پروتی نا دا قوم پا زرکی دا خدای یرائی پا کور کی غلط کار دکی
زمون حکمرانان پزل کے دا خدا یہ رقم زید دل تدو ڈم خانی دی دعا یو انٹر کانٹیننٹل دا او یو نشترحال دی چپی خشی پدی کے دا ملک دا معزیزینو او دا ملک دا شریفانو تماشاو کئی چه دا زمونگ دا ملک شریفان دی او دا زمونگ دا ملک معزیزین دی دا پنده او دا لاور دمی راغلی او ارتا گڑی نی او دا دوی خزی او نر ورتا ناستی دوی تماشک دا دا ملک معزیزین ستا دا ملک وزیران ورتا ناستی دا وزیران چه دا تاس ورتا ٹوکرائی ٹوکرائی کی گئی او چر تراشی ورتا نیلی چیلی کی گئی چه منشتر شی براخلی منشتر شی براخلی کوئی تخلی ماتش خلق کے دنا سر دانی او خیج منشتر شے برادر دے منشتر تے تہوے چ تپ کور کے سال دے تسکے او تے جون سنگ تیرے ستا پزر کے دا خدا یرا چمرا نازیدانو من طول تبایو زمون بیری خرکا دا ملیان پلاور کے امولا چے لیڈی ڈیا نے تلوپٹا اور پسر کرے اسے بل کار کرے آپ بیس گریڈ کے دا کمیٹا افسر دے اس اگر ریٹائر کی گی نو دعوی کرے دا چہ دا زما عمر غلط لکھلے شوے دے زما عمر لا سلور کال پاتی دا لاور دا شاہی مسجد امام دے اس بیت سکے والے دا کتولی پلارا اچھا ورانے بچو خوزی دزوئی کتولے ناموا خوچے چورانے بے اوکو ویل دے اس بیت سے کہے دے کتولی پلارا نو کتولی پلارا نو اس بیت سے کہوئی داسی با امی سرے منکی جاہل بم داسی منکی لکمین گئی چکو معاشرہ ٹولا داسی نازیدان و عرض میں داؤ چی اندو تپوس کئی چه تاسو دا مسلمانان دا خوزی ولی چه دا قرآن وای نمالانا قطب شاہ صاحب غنم او منگے راوڑ دا دی علماء دی درد تا گورا دا پخوانو اس منگم زانتا علماء وایو ملیان وایو زمون دا کرتو تو ندی مالانا قطب شاہ صاحب رکی وی چه دا اندوس خب پویون غواری پویول غواری او پاکلی دلیل پویول غواری چه دا دڑکی دا خبر ننوز غنم راو گختا و منگی راو چرا رو نا منگی دا غنم و ڈک کو بیا منگی دا سی او خوزول پاک چوی خوزول نا غی که زی پیدا شو نو نور غنم پکی واجو بیا او خوزول پکی نور زی پیدا شو بیا پکی نور واجو دی اندو ارتا کتا ورتیل سیٹا او دیلی دا چه دا غنم پا دی منگی که سمرا او خوزه نو زی پکی پیداشی نو نور پکی من پا دی قرآن خوزو زکا چی یک دم کوایو نو زمون تر مرای رازی دنن زی نو پیدا کیگی نو من دا سی خوزو چی دنن دا قرآن زی پیداشی نو بیا نور قرآن دنن لارشی بیا دا سی او خوزو بیا پکی نور زی پیداشی بیا نور دنن لارشی این دو پا زی اوی چی لا اله الا اللہ رو محمد الرسول مولانا سب دس جواب دیو کو چه ما سره ده ده جواب نن دا اللہ دا قدرت طول مناظر خکارا راغلی ما سره یو دو کاغاز اپراتی دی پا جرمنی کی دوی اس پا کمپیوٹر باندی یو ریسرچ کرے دی کمپیوٹر پیجا نہیں سکار پیجا تعلیم سش تعلیم نیو قدری اس میں کرو سچرتے ہیں یعنی زمان دنی کپا زید ہے اس منیا و قدری ہوئی اس دس عرفت سچرتے ہیں کمپیوٹر باندی دوی یو ریسرچ کرے دے
د انسان دننه دا لړماش ته دا دا د خوراک نه لینه والا تر کلیجی او پیپړو دې پورې پدا پدې سي ترتیب باندې جوړ دي دننه دستي دې دینه والا تر دې دې پورې پدې ځکه پدې سي ترتیب جوړ دي چا غلا اله الا الله محمد رسول الله راشي ما سره پرات په جرمنی کې یو ځنګل دی په هغه ځنګل کې چې دوی ریسرچ وکړو هغه ریسرچ دوی فوټو کړی دی په ونو کې د ونو لرګي او څانګې داسې یو بل سره یو ځای شوي دي او داسې ښکاره ولاړې دي چې لا اله الا الله محمد رسول ښکاره ښکاره دا د جرمنی تحقیق دی او دا د امریکی تحقیق نو الله په ونو په پیپړو کې ورته وښودل چې الله یو دی او محمد رسول الله د هغې برحق پیغمبر دی په ځنګل په خوا خو داسې به کېده که نه چې ابوجهل به کاڼي په لاس کې راوړه او پیغمبر ته به وی چې دا څه دي او پیغمبر به په معجزه معلومول کاڼي به کلمه وویله چې لا اله الا محمد رسول الله سپوږمۍ به په ګوته په آسمان کې نیمه کړه پخوا خو به دا معجزې وې اوس معجزې راشي دی په کمپیوټر معلومی چې ځنګلو کې په ونو کې الله لیکلی دي چې لا اله الا الله خدای یو دی او محمد د هغې برحق پیغمبر دی نو زما عزیزانو ځنګلو هم دعوه وکړه چې الله یو دی او پیغمبر د هغې برحق پیغمبر دی او دا هر انسان سینے اوم دعوی وکړه نو مانه یو ملا ته پوسکو چې د کافر په سینه کې لا اله الا الله لیکلی دي تاسو خیال د کافر په سینه کې لیکلی دي دا یو کلنکاری غوندې وکړه کنه مليان خو زورور خلق دی تیری ول د کافر په سینه کې دا ته چې وای دا لورماش دی او پلانې دی او ډنګرې دی لیکلی دي مالاو تو کافر پسینہ کیم لکھی میرے کافر کی سنگ لکھی مال حدیث نے ویلی دی اللہ نے ویلی دی مال نے دی دی خفا نش کدی ویلی دی پی پوئی نے ما ہر حدیث علا وجہ البصیرت ویلے دے دا پیغمبر حدیث نے کل مولود یولد علا فطرت الاسلامی هر ماشوم په فطرت اسلامی پیدا کیږي هر ماشوم کدی یهودی په کور کې دی کدی نصرانی په کور کې دی کدی هندو په کور کې دی کدی سیک په کور کې دی کدی مجوسی په کور کې دی دا هر چا په کور کې چې ماشوم پیدا شي نو په فطرت اسلامی پیدا یا مسلمانی او دا کافر چا کړو پیغمبر وی فابواه یحودانه ویجوسانه وَيُنَصِّرَانِهِ مور و پلار بیا یہودی کی نصرانی کی کافری کی تاسو خیال نہ رکھے نو کل مولود یولد علا فطرت الاسلام ہر سڑے پر فطرت اسلامی پیدا کی گی اور داغ پسینہ کے دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نقشہ موجود نا ویلے والا پوش بلور سر یو ویلے چھ مرشن دا کلمہ ور سرائی اس دا جواب تاسو کئی گیا چھ مرشن دا کلمہ ور سرائی بیا دے بدن لعذاب خدا سنگا ور کئی چرتا چھ کلمہ لکھی دا بیا تاسو گو رہی نو زما عزیزانو عرض میں داو چھ قرآن کریم دا تول متن دے او دا الحمد نوالا تر ونا سپوری دا ٹول اجمال دے او دا خود شریعت مذاق اڑاؤ کو شریعت بل پاس کے دتی تو وہی چتو ہے چ شریعت بپ ملک داسی وی چ دلاڈ نکالے
انگریز جوڑ کری قانون سره تصادم ناراضی شریعت بل پاس کې دو خودی تا ہوئی چی یک دم دا انگریز قانون کڑ والی لندن تلار شی او دا ملک فیصلے پا قرآن کی روش شریعت بل خودی تا ہوئی دا شریعت بل تا پاس کو چی پرون دے دا لندن جی نیر آوستے وا او پٹول ملک دے گرزولا او بیا دے ور سر یوزے تصویرون نویسی دا ملک دا وزیر اعظم تصویر دا پردہ نامحرم جنہ سرا یوزے وستل دا جائز دی پدے شریعت کے خدا لکلی دی کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدرش پہ تکالا عمر کے پردہ خد تلاس نہ دے اور کرے پدرش پہ تکالا عمر پردہ خد تے کچلی نہیں دی دخپل پلی بی بی سرا سہار پتیارا کی سا خبری کولے صحابہ پلار روان نو صحابہ تے آوازو کو چی خبر آواؤ رہی چی ایرالو ایدا زما فلانے بی بی دا اسے نا چستا سو خیال راشی چی پیغمبر پردے خزی سرا خبری کئی پیغمبر گندی ہستی